وای دنیا که وخوړه نو هر یو پر ازاد وخوړه او مونږ زړه خورو حوصله رانه پر یاد وخوړه چا مې په نوم د سیاست چا په جهاد وخوړه پښتنه خوره مې جنګونه او فساد وخوړه چا مې په نوم د سیاست چا په جهاد وخوړه پښتنه خوره مې جنګونه او فساد وخوړه ما اوس هم خپل وسایلو کې محتاج ساتي جنتي خوره مې آباد اسلام آباد ما اوس هم خپل وسایلو کې محتاج ساتي جنتي خوره مې آباد اسلام آباد وخوړه په خوارو لس باندې مې رنګ رنګ تجربې وشوي ګټه یې ټوله د وختونو هر جلاد وخوړه او دغه ځواني وسه د قام د غم وینو وخوړه ابې د څه د واده شوي جنۍ یاد وخوړه بلا مزه د زندګۍ هم بلا مزه د زندګۍ هم نه ما خو دغه دا یو وای دا بلا واړه دي مړه وای دمې کړی دی یا یو وای دا زیاده سره نه ویو بلا مزه د زندګۍ هم نشته بند اسی نه صحیح ده دا یو لاره بس دا یو غزل برته وایم چې بلا مزه د زندګۍ په علم او هنر کې چې ناکام پاتې کیږي په دې سیاله نړۍ کې هغه کام پاتې کیږي په علم او هنر کې چې ناکام پاتې کیږي په دې سیاله نړۍ کې هغه کام پاتې کیږي دا دور د پیسې دی په مطلب باندې نظر وینو ځکه محبت ل خپل مرام پاتې کیږي زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي ډیر دا بیا وایا زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي نو اوس هم چې د خپلو په محفل باندې راځم لرګی پکې زمانه سریام ډیر او چې چاله د سر په تاوان غږ راپورته کړی عبید په هغه خلکو کې ګمنام پاتې کیږي هزار شم خو دغه زمانه مری بیا قبل وایا زما وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي دا خلک ها هغه داسې دی چې ما سره هر چا خندا وکړه د لباس دلته هیڅ چاته ونه شو زما د درد احساس دلته لکه حافظ د الپورۍ خپل ونه پیژندم کې د په هره ډبه ما پسې بکواس دلته او دلته به خپل حق په زور زبردستی اخلي هر څوک ظالم دی د الف نه تر ون ناس دلته او دلته به خپل بار ته په خپلو ګوړې عبیده رور درله هم سخته کې نه درکوي لاس دلته وایي خلک سپین رنګ اوس پیمانې له د معیار ساتي خلک سپین رنګ اوس پیمانې له د معیار ساتي او عجیبه خلک دي د خدای په کار کې کار ساتي خلک سپین رنګ اوس پیمانې له د معیار ساتي عجیبه خلک دي د خدای په کار کې کار ساتي او دلته د غلو په لاس کې تله د انصاف ورغلي دلته د دوه ټکو سړی په سر دستار ساتي دلته د غلو په لاس کې تله د انصاف ورغلي دلته د دوه ټکو سړی په سر دستار ساتي او دلته د خېټې غم په خلکو سمې لوبې وکړي دلته مجبور اجراګان هم ځان سینګار ساتي ډیر ښه دی دلته د خېټې غم په خلکو سمې لوبې وکړي دلته مجبور اجراګان هم ځان سینګار ساتي او زه به د وخت د ظالمانو خلاف کلک ولاړ یم هر څوک هر وخت د مرګ سوري راته لار ساتي او شاهد صاحب وایي که نه شاهد صاحب شته شاهد صاحب دا شعرونه تا ته ډالۍ شاهد خان شاهد صاحب دا تکړه شاعر دی او دلته دا شعرونه ډالۍ چې مدام په نرو ننګیالیو زمانه ښکلې وي مدام په نرو ننګیالیو زمانه ښکلې وي خو زمانه مدام نران خلک په دار ساتي او دا خود پرست زمانه او دا دوجبي خلک عبید ملنګ به خدای وهلی وي چې یار ساتي او یو څو شعرونه نور چې ما افسانه د ژوند د درد په انتها پرېښوده ما خپله ټوله معامله په لوی الله پرېښوده ما افسانه د ژوند د درد په انتها پرېښوده ما خپله ټوله معامله په لوی الله پرېښوده او ستا د غرور سزا مې ټولې دنیاګۍ له ورکړه تا چې زه پرېښودم نو ما ټوله دنیا پرېښوده ستا د غرور سزا مې ټولې دنیاګۍ له ورکړه تا چې زه پرېښودم نو ما ټوله دنیا پرېښوده نعیم او فاروق فضل ته دا شعرونه ډالۍ چې پښتنو چرته په خوریانو تعلیمونه کول پښتنو چرته په خوریانو تعلیمونه کول پښتنو چرته د تیارو منځ کې رڼا پرېښوده او زه څه حدیثو زما په ذات کې ششوپنج پیدا کو بخښنه څه حدیثو زما په ذات کې ششوپنج پیدا کو ښه مسلمان وم خو ما لاره د مولا پرېښوده او بیا مسافر شوم د خپل احساس له شوره لرې بیا مسافر شوم د خپل احساس ته شوره لرې ما د کاغذ جوړو رشتو پسې جړا پرېښوده او بیا له غمه عبید جان په زړه چاودلی مړ شو او بیا له غمه عبید جان په زړه چاودلی مړ شو
خپل تنها قصه یې دغسې تنها پرې لکه کوله اویزانو ډېره مننه. دا راته وڅ ما به تکبر په څه خبره تکبر په څه خبره تکبر سله پکار دی چې ښایسته ښایسته مخونه ټول د خاورو پیداوار دی ډېر ښه دی چې د خپل ولس غمخوار دی یا د خپل ولس خیرخوا دی یا خو عمر له پدار دی او یا عمر له غدار دی چې نفرت په بیه واخلي یا سودا د ضمیر وکړي یا د دې دور شاعر دی یا د دې دور فنکار دی او ابتا پسې خفه دی ابتا پسې لیوال دی ابتا پسې خانه دی ابتا پسې بیمار دی ما به لکه اویزانو خیر کړی مې دا یو بس دی یاره. دا یو صحیح دی چې زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی یو بې ایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده اومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی او چاته یې ویل چې یو شاعر و په ما مین و ژوندی دی نوم یې عبید جان و جانو خیر هېر کړی مې دی